Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. د پنځو سلويښت کال عمر خزا هغه خپل یار دلاسا خپل خاون ډېر بې درده سره قتل کړو. خو تاسو ځان د دې نه پوره خبرول غواړئ چې دا واقعه کوم ذکر پېښه شوې ده او دې ښځې ولې خپل خاون ډېر بې ګناه قتل کړو هغه هم د یار دلاس باندې. خو تاسو ځان د دې نه پوره خبرول غواړئ نو زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او فاتح ور سره ضرور دتلی نشان او هي چې تاسو ته زمون خبر ډېر زړه درسي. ملګرو د پنځو څلوېښتو کالو عمر ښځې هغه خپل خاوند د خپل یار په لاسو قتل کړو او په څه وجه قتل کړو نو دا زموږ ویډیو سره خامخا تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ترې پوره تفصیل نه خبر شئ. ملګرو د پنځو څلوېښتو کالو ښځې خپل خاوند دې لپاره قتل کړو چې د چې د ښځې بل یار نیولی و او هغه یار د دې ښځې کرایدار و. د ښځې خپل کور کې به اوسېدو نو د دواړو خپل کې رانه شوه چې کله دې خاوند کاله لاړې نو دواړه به روزانه خپل کې میلاوېدل او د خپل یار له به روزانه زر دوه زر روپۍ د جېب خرچه هم ورکوله. په دغه دوران کې د پنځو څلوېښتو کالو ښځې دا سوچ وکړو یار ته وویل تاله به زه درې څلور لکو روپۍ درکړم چې ته زما خاوند به قتل کړې نو ما تا ته به میدان صفا شي نو ما تا په دې کور کې ډېر زه خوشحاله ژوند تېروو. نو په دې لالچ باندې یې خپل یار لا څلور پنځه لکه روپۍ ورکړې او یا لاړې ځان ته بل ملګری هم کړو او په موټرسایکل باندې کور ته رادل نه شو او خاوند یې ولا په پنځه ډزه ویشتلو. په هغه دوران کې ولا خاوند هسپتال ته هم ورسېدو خو چې کله د خاوند یې پنځلس شپاړس ورځې تېرې شوې نو خاوند یې په حق ورسېدو. په هغې دوران کې د پنځه څلوېښتو کالې ښځې او د یارې ډېر ښکلی وخت تېروو. دغه دوران کې چې پولیسو کله رپوټ ولیکلو پولیس کله چې موبایل ټریس شو دې چې څه د ښځې او یارې خبرې کړې وې نو پولیس والا هغه خبرې ټولې راوالولې او په هغه دوران کې دواړه ونیول او دواړه ورته تفصیل بیان ورکړو چې او دا خاوند موږ قتل کړی دی او د دې ښځې په سر باندې. نو بیا چې کله ښځې له انټرویو راغسته نو ښځو هم وویلې چې او ما پیسې ورکړې وې د یار له مې چې زما خاوند قتل کړه او زما دا یار ډېر خوښ و خوښ و نو ځکه ما خپل خاوند قتل کړو. نو ملګرو دا زموږ ویډیو به تاسو ډېره خوښه شوې وي. د دغه رنګې ویډیو کتو لپاره زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور ډټلې نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي. السلام.